بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د ورد پروګرام یوه مهمه موضوع ته چې هغه د ریفرنس موضوع ده. مخکې له دې چې ریفرنس تشریح کړم غواړم چې تاسو ته یو څو خبرې تشریح کړم. اول دا چې تاسو کنټرول انټر وهلو باندې تاسو ته نورې صفحې جوړېږي. تاسو کنټرول او انټر وهئ نورې صفحې تاسو لپاره همداسې خالي جوړېږي. بل بعضې وخت تاسو غواړئ چې خط او د صفحې اندازه مساوي وي او یا صفحې مو ډېرې چې خالي وي وروسته راځي. راشئ دلته کلیک وکړئ. تاسو وینئ چې دا یوه صفحه ده، دا بله صفحه ده، دا بله. دلته چې خط ولیکئ د صفحې اندازه به هم همداسې ډېرېږي. که دا سیستم مو خوښ وي هماغه طریقه استعمال کړئ. که غواړئ چې دا طریقه کار ونه کړي بیا راشئ دلته ډبل کلیک وکړئ. تاسو لپاره به هره صفحه جلا شي. اوس به راسو بیرته ریفرنس برخې ته. ریفرنس د ورد پروګرام یوه ډېره مهمه برخه ده. په ریفرنس کې تاسو هر څه جوړولی شئ. د یو کتاب فهرست تاسو اکثرا خارجي کتابونه وینئ چې ټول هغوی ټیبل اف کانټینټ یا فهرست په ورد کې جوړوي. فوټ نوټ اینډ نوټ په ورد کې جوړېږي. منابع او ماخذ ټول په ورد کې جوړېږي. د عکسو په باره کې معلومات لیکي، د لغاتو معلومات لیکي، انډکس ټول په ورد پروګرام کې لیکي. زه به راشم له ټیبل اف کانټینټ څخه به شروع وکړم. همداسې به انشاءالله په څو ویډیوګانو کې تر اخر پورې دا کار کړو. اول تاسو چې په ټیبل اف کانټینټ باندې کار کوئ هغه فهرست ته وایي. تاسو کتابو فهرستونه لیدلي چې هغلته مثال کوم عنوان په کوم صفحې کې ده. تاسو خپله یې مه جوړوئ، راشئ له دې ځای څخه استفاده وکړئ. اول به راشئ دلته یو عنوان به انتخاب کړئ، بیا به هم ته راشئ، بیا دلته به انتخاب کړئ هیډینګ 1. هیډینګ 1 هغه اول عنوان ده چې بیا په اول کې راځي. بیا تاسو کولی شئ چې مثلا افغانستان ده، د افغانستان په منځ کې بیا کابل ده. راشئ هغه ته هیډینګ 2 انتخاب کړئ. بیا راځم ننګرهار ده. بیا تاسو کولی شئ چې له ریفرنس څخه هم دلته راشئ لیول. زه دلته که غواړم چې دا هیډینګ 1 راشي لیبل 1 کوم، که غواړم چې هیډینګ 2 راشي بیا لیبل 2 ورکړئ. بیا راځم دلته ما بل عنوان چې دا کندهار ده. تاسو راشئ دلته اډ لیبل. که غواړئ مکمل عنوان راشي لیبل 1 انتخاب کړئ. که غواړئ چې یو بل برخه راشي بیا لیبل 3 انتخاب کړئ او لیبل 2 هم همداسې. دا هیډینګونه انتخاب شو. تاسو راشئ دلته یو ځای کلیک وکړئ. زه به دلته کلیک وکړم او دا به لږ لاندې بوځم. اوس ما هیډینګونه انتخاب کړو. تاسو راشئ ټیبل اف کانټینټ ته دا اوکې کړئ. تاسو وینئ چې ما لپاره فهرست خپله جوړ شو. افغانستان هیډینګ 1 ده. زه په پورت راغلی، بیا دا د ترتیب کې راغلی. تاسو بیا دلته صفحې شماره لیکلي. که زه په ده باندې کنټرول او کلیک کړم هماغه ځای راته خلاصوي. تاسو وینئ چې افغانستان پراته راولي. که اوس کوم مشکل یې زه ډېر په اسانۍ سره اصلاح کولی شم. کابل کلیک وکړئ، کابل راځي دلته. بیا به راشم دلته ننګرهار په 3مې صفحې کې، د 3مې صفحې کې، کندهار په 4مې صفحې کې. دا ډېر معاصره طریقه ده او ډېر اسانه ده. تاسو ولیدل چې ما څرنګه یو فهرست جوړ کړو. ما تاسو د صفحې شمارو بدلېدا زده کړې وه. دا په پشتو لپاره هم کار کوي. بیا تاسو دلته د ډایرکشن ته مو پام وي او نمبر دې ورکړئ. د پښتو د فارسي د هر ژبې لپاره دا کار کوي. بیا راشئ ریفرنس ته. زه غواړم چې د ریفرنس په بل ډول تاسو ته راولم. بیا راشئ دلته کاسټم ټیبل اف کانټینټ. غواړئ چې پیج نمبر وي که نه وي. دلته اوس پیج نمبر هم هغه هم غواړئ چې ښکاره نه شي. دا پیج نمبر کوم طرف ته وي بدون فاصله داسې علامې پکې وي که نه. غواړئ چې هایپر لینک وي که نه. لینک تاسو لیدلی و چې کلیک مو وکړو بیا به لینک راځي. دلته شکلونه دي مثلا که کوم دا عنوان داسې وي مودرن وي فارمل وي یو ډول به انتخاب کړو مثلا سمپل وي. هیډینګ لیولونه دي چې څو لیول وي. دلته مو دلته ټیکس و دلته لیول و. زه به دا اوکې کړم. تاسو وینئ افغانستان، کابل، ننګرهار او کندهار. دا یې بله طریقه. تاسو راشئ دلته خپل په خوښه باندې یو ډول انتخاب کړئ. نور هایپر لینک غواړئ، شمارې غواړئ، څه شي چې غواړئ له دې ځای څخه استفاده کولی شئ. دلته داسې ډاټونه هم استفاده کولی شئ، دا هم استفاده کولی شئ. کوم چې مو ضرورت و هماغه استعمال کړئ.
زه به راشم بېرته مخکیني هیډینګ ته دا نو صحیح ده همدغه دي اوس اپډیټ ټیبل څه وکړو دا تاسو په خط کې که تغیرات راولئ بیا به له اپډیټ ټیبل استفاده کوئ زه دلته راځم یو څو پاراګراف اضافه کوم راځم دا د هیډینګ 1 برخه ده دلته به یو څو پاراګراف اضافه کړم مساوي رنډ شل یا 10 پاراګراف به اضافه کړم اوس په صفحو کې تغیرات راغی صحیح ده زه غواړم چې دا صفحې ماته معلومه کړي چې دا په کوم صفحو کې تغیرات راغی تاسو راشئ دلته اپډیټ ټیبل که په ټکس کې مو تغیر راوستی وي دا ځای انتخاب کړئ که په پیج نمبر کې تغیرات راغلی دا ځای انتخاب کړئ تاسو وینئ چې کابل 4مې صفحې ته ولاړ ننګرهار 5مې صفحې ته او کندهار 6مې صفحې ته بله برخه دا فوټ نوټ برخه ده تاسو غواړئ د یو لغت باره کې معنا یې ولیکئ د صفحې په اخر کې تاسو لیدلې دا برخه مثلا ویډیو څه ته وایي فیلډ مثلا ډاکومنټ څه ته وایي معنا یې ولیکئ صفحې لاندې راځي دلته اورډ پیج په دې ډول تاسو کولی شئ چې فوټ نوټ هم اضافه کړئ تاسو کله چې د شمارې ته راسئ بیا تاسو لیکئ چې د ډاکومنټ څه معنا نورې برخې فوټ نوټ په بله ویډیو کې تاسو تشریح کوم دا ویډیو همدومره بس